د څو مهمو خبرونو سرټکی. افغانستان کې د سولې پر ټینګښت د هیواد د واکمن ټینګار. ولسمشر غنی وایي د سولې پر وړاندې خنډ نه مني. امریکا سره له پخوانۍ ملګرتیا تر اوسنیو نیوکو. حامد کرزی افغانستان کې د ترهګرۍ د پراختیا پړه پر واشنګټن وراچوي. افغانستان کې پر ناامنیو د یو آلماني چارواکي اندېښنه. د آلمان د پارلمان استازی وایي افغانستان کې سرتیری خوندي نه دي. او شمالي ګاونډي ته د سویلي کوریا جدي ګواښ. سویلي کوریا وایي که شمالي کوریا پرې اتومي برید وکړي نو پیونګیانګ به بشپړ ویجاړ کړي. ستړي مشه په دې خبري ټولګه کې د افغانستان او نړۍ وروستي مهم خبرونه درته لرو. نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. زه فواد اکبرزی له خبرونو وړاندې د یک ټلویزیون مشرتابه او ټول کارکوونکي تاسو هیوادوالو ته د نیکمرغه لوی اختر مبارکي وایي. هیله ده په خوښۍ تیر کړئ. او په سر کې هم یو تازه خبر چې دا شپه موږ ته رارسېدلی، یو ساعت وړاندې شاوخوا 11 بجې د کندهار میرویس روغتون باندې وسلوالو برید کړی. د کندهار د والي ویاند صمیم خپلواک وایي چې نښته لا هم روانه ده او تر اوسه نه ده روښانه چې وسلوال ځانمرګي وو که څنګه. په دې اړه نور جزئیات کندهار کې زموږ خبریال جاوید احمد تنویر راکوي چې همدا شیبه د ټلیفون پر کرښه راسره دی. تنویر صاحب سلام، راته ووایاست چې د پیښې وروستي جزئیات څه دي؟ زه هم تاسو او لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. لکه څنګه چې تاسو وویل، تقریبا 15 دقیقې مخکې د کندهار میرویس روغتون ته دننه وسلوال ننوتلي دي. وسلوال د ناروغانو په ځینو واټونو کې ځای پر ځای شوي دي او دا مهال د افغان امنیتي ځواکونو سره په نښته کې دي. د والي ویان د صمیم خپلواک یوازې پیښه تاییدي. زه د فعلا تقریبا په 200 متره کې له پیښته ځای څخه قرار لرم. سیمه مکمله د افغان امنیتي سرتیرو له لوري کلا بنده ده، چاته د تګ راتګ اجازه نه ورکوي. او ځینې امنیتي سرچینې په سیمه کې وایي چې تر اوسه پورې دوه وسلوال یې وژلي دي او همدارنګه یو افغان سرتیری هم وژل شوی دی. په سیمه کې اوس هم نښته روانه ده او کله د ټکانو غږونه په زور رسي او کله کرار. بله تنویر صاحب، دا راته ووایاست چې ناروغانو ته د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه جزئیات شته او که څنګه؟ دقیقا تر اوسه پورې دا لا معلومه نه ده چې څومره مرګ ژوبله ملکي شته او څومره نظامي. خو یوازې افغان امنیتي سرتیرو په خبره چې دوی لا اوس هم د احتیاط څخه کار اخلي، ځکه هلته د ناروغانو پایوازان یا د ناروغانو مرسته کوونکي لا هم اورېږي، هغه یې یو بل جلا اتاک ته بیولي دي. خو تر اوسه پورې چې معلومات شته، یو وسلوال لا په جراحي واټ کې دی او د افغان امنیتي سرتیرو سره په نښته کې بوخت دی. او چارواکي څه وایي چې د بریدګرو موخه همدغه روغتون وو او که څنګه؟ چارواکي تر اوسه پورې د پیښې د هدف په اړه څه نه دي ویلي. عموما تر هر اختر تر لمانځه وروسته روغتون ته د ناروغانو د پوښتنې لپاره لوړ پوړي امنیتي او ملکي چارواکي دلته راځي او د ناروغانو پوښتنه کوي. ممکن د دغو وسلوالو یو هدف هم همدا و. خو خوشبختانه چارواکي نه امنیتي مسؤولین او نه هم د ملکي ادارې مشران بلې. او تنویر صاحب، بله پوښتنه وروستۍ پوښتنه هم دا چې د روغتون چارواکو سره به تاسې طبعاً غږېدلي یاستئ، هغوی څه وایي چې روغتون کې چې کوم کسانو درملنه کېږي یا ټپیان چې دي، هغوی ملکیان دي او که نظامي خلک هم پکې دي ټپیانو کې؟ په روغتون کې تر ډېره پورې په کندهار په میرویس روغتون کې د ناروغانو ډېره برخه ملکي کسان دي. د نظامیانو لپاره په 25 ورځو کې جلا روغتون دی. په دغه وطني روغتون کې چې اوس نښته پکې روانه ده، د حوزې په سطحه یو ملکي روغتون دی چې ډېری ناروغان له هلمند، کندهار، زابل او روزګان ولایتونو څخه راځي. د روزګان ولایتونو څخه هم یو شمېر ملکي کسان په هغه نښته کې ټپیان شوي دي، هغه موږ ته راغلي. ډېره مننه تنویر صاحب. او د نورو جزئیاتو لپاره بیا هم تاسو سره په اړیکه کې شو. او اوس هم د خبرونو دوام. ولسمشر غني خلکو ته ډاډ ورکړی چې د اسلامي حزب ګلبدین حکمتیار سره به د سولې خبرې ژر پایلې ته ورسېږي.
ولسمشر ټینګار وکړ چې د سولې عالی شورا او حکمتیا ترمنځ د سولې خبرو کې د پام وړ پرمختګ شوی. بل لوري داسې رپورټونه هم شته چې د ګلبدین حکمتیار سره د سولې د هوکړې یو شمېر برخو سره ډاکټر عبدالله عبدالله مخالف دی او همدغه کار د هوکړې د لاسلیک د ځنډېدو لامل شوی. خو ولسمشر غني ټینګار کړی چې د سولې خبرو په برخه کې هر ډول خنډ ورته د منلو نه دی. د ارګ ماڼۍ ولسمشر غني په ارګ کې د تشریفاتو د قطې له کتنې وروسته د اختر لمونځ ادا کړ. دا ځل تر ډېره سیاسي څیرو په ارګ کې د اختر لمونځ ادا کړ. ولسمشر غني په اختریز پیغام کې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي سره د سولې د هڅو هرکلی وکړ او ټینګار یې وکړ چې ډېر ژر به له حزب اسلامي سره د سولې هڅې پایلې ته ورسېږي. ما از تلاش های شورای عالیش صلح و هیئت محترم حزب اسلامی تشکر میکنم که پیشرفت قابل ملاحظه صورت گرفته و در ای باره انشالله امید است که به زودی ممکنه موافقه نهایی شود و ما شاهد یک گام بزرگ در ایجاد فضای صلح و ختم جنگ باشه. ټاکل شوی و چې د حزب اسلامي او د افغانستان حکومت ترمنځ د سولې هوکړه د تیرې جمعې په ورځ لاسلیک شي، خو د ګلبدین حکمتیار د خبرو له مخې د دغې هوکړې لاسلیک کول په حکومت کې دننه د اختلافاتو له امله ځنډېدلي. اوس ولسمشر غني خبرداری ورکوي چې د سولې په خبرو کې هیڅ خنډونه ورته د منلو نه دي چې د رامنځته کېدو په صورت کې به یې خلکو لپاره ناورین رامنځته شي. به حیث رئیس جمهور افغانستان هیچ مانعی را در مقابل صلح که بدون دلیل باشه ما قبول کرده نمید. هیچ نوع خند دیده مقدس پروسه مقابل که زنم او که موانع ایجاد سی نبیا اما دنده ده او اما وظیفه ده سی طول ولس سر جریان شریک کندم او لطول ولس نه مختنه وکم په واحد صف که انشالله و تعالی سوله دی پاره او دریگی. ورته محل د افغانستان د اسلامی جمعیت اجرایی رئیس استاد عطا محمد نور هم په خپل اختریز پیغام کې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي سره د سولې د خبرو ملاتړ کړی. با رهبری جمعیت اسلامی صحبت کردیم، با بعضی از اعضای رهبری جمعیت هم صحبت کردیم. موقف جمعیت هم است که از این توافق نامه حکومت و حزب اسلامی حمایت میکنند و ما حمایتش میکنیم. امیدوار هستم که این سبب امنیت، ثبات و آرامش به مردم افغانستان شود و سبب ختم جنگ به مردم افغانستان شود. د شنونکو په باور په هیواد کې ډیری تاوتریخواله د طالبانو او حقانی شبکې لخوا پلان کیږي او حکومت سره د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي او ځکېدل د تاوتریخوالي په کموالي کې چندان اغیز نه لري. افغانستان کې د ترهګرۍ د پراختیا لامل امریکا ده. پخوانی ولسمشر حامد کرزی د دغو ټکو په څرګندولو سره ویلي افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د امریکا مبارزه د سخت دریځۍ لامل شوی او دغه راز واشنګټن هڅه کوي روسیه کې ستونزې جوړې کړي. حامد کرزی آلمان ته د سفر په ترڅ کې ویلي افغانستان کې د داعش ډله یوه بهرنۍ ښکارنده ده چې ټوله سیمه ګواښي. د نیویارک ټایمز د ریپورټ له مخې نوموړي ویلي افغانستان کې د امریکا شتون او ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه د سخت دریځۍ د ډیروالي لامل شوی. کرزی دا هم ویلي چې افغانستان د امریکا لپاره ستراتیژیک اهمیت لري، خو له همدې امله نو غواړي چې په دې هیواد کې شتون ته دوام ورکړي. د آلمان د پارلمان استازي د افغانستان وضعیت د اندېښنې وړ بللی. پوځي چارو کې د آلمان د پارلمان استازي هینس پیټر برلز افغانستان کې خپلو سرتیرو سره له لیدنې وروسته ویلي چې د افغانستان امنیتي وضعیت خورا د اندېښنې وړ دی. نوموړي د آلمان بیلډیم زونټنګ ورځپاڼې ته ویلي چې افغانستان کې اوسنی ماموریت ګواښونکی دی. پیټر ویلي افغانستان کې سرتیري د کابل، مزار شریف او کندوز ترمنځ سفرونه د الوتکو په وسیله کوي، ځکه چې د ځمکې له لارې تګ راتګ ورته ګواښونکی دی. د آلمان د پارلمان دغه استازي ویلي له دغو اندېښنو سره بیا هم افغان ځواکونو ته د سلامشورې ماموریت ته دوام ورکوي.
د سرپل والی د یو ځانمرګي بریده ژغورل شوی. د سرپل د والی ویاند یک تلویزیون ته ویل چې ځانمرګي بریدګر چې غوښتل د سرپل والی او د دې ولایت نور چارواکي موخه کړي، نن سهار نږدې 8 بجې د ولایت مقام دروازې مخې ته پولیسو وپیژند او په ډزو یې وواژه. د افغانستان پوځ او امنیتي ځواک د پرمختګ په حال کې دی. د استرالیا دفاع وزیر ماریس پاینا د دغه هیواد پارلمان ته وینا کې ویلي، د یو شمیر ننګونو سره بیا هم افغانستان دفاعي ځواک وړتیاوو لوړوي په برخه کې ښه پرمختګ کړی. نوموړي ویلي، هلمند او اروزګان ولایتونو کې د ترهګرو وروستی پرمختګ د دې ښکارندوی ده چې دا هیواد لا هم له ننګونو سره مخ دی، خو افغانستان هڅه کوي چې امنیتي ګواښونو پر وړاندې مبارزه وکړي او د دې هیواد خلک لپاره خوندي افغانستان جوړ کړي. د ننګرهار پولیس مشر پرون ماښام د ماین چاودنې وواژه. د ننګرهار د والی ویاند عطاالله خوګڼي یک تلویزیون ته وویل چې د ننګرهار پولیس مشر جنرال زړور زاهد د ماین چاودنې په پایله کې وژل شوی. خوګڼي وویل چې له دې وړاندې ماین له وړاندې د حصارک ولسوالۍ د پولیسو په یوې پوستې کې ځای پر ځای شوی و. د خوګڼي په وینا دغه پیښه کې درې پولیس ټپیان شوي. درې ورځې کېدې چې حصارک کې د پوځي عملیاتو مشري جنرال زړور زاهد کوله. طالبانو منلی چې د ننګرهار پولیس مشر یې وژلی. د نوموړي جسد کابل ته رالېږدول شوی او سبا به خاورو ته وسپارل شي. له اختره څو ورځې وړاندې کابل کې د څارویو او خوراکي توکو بیې لوړې شوې. د کابل یو شمېر اوسېدونکي چې د قربانۍ د څارویو او د اختر میوې پیرلو په موخه بازارونو ته ورغلي، د بیو له لوړوالي شکایت کوي. ورته مهال یو شمېر هټیوال وایي پیرېدونکي لږ شوي، ځکه نو د توکو بیې لوړې دي. دوی وایي لوږې او بېوزلۍ له امله د تیرو اخترونو په پرتله یې پیرېدونکي لږ شوي. بل لوري، د عامې روغتیا وزارت له هېوادوالو غواړي چې د کانګو ناروغۍ مخنیوي لپاره باید د قربانۍ پر مهال له ماسک او دستکشو ګټنه وکړي. نن دوشنبه د لوی اختر لومړۍ ورځ ده. د کابل بازارونو د تیر یک شنبه په ورځ د نورو ورځو په پرتله بله سیره لرله. ټول راغلي سو د اختر لپاره میوې واخلي. د پلازمېنې اوسېدونکي د بیو له لوړوالي شکایت کوي او وایي چې له یوې خوا بیکاري او بل خوا اقتصادي کمزورتیا د دې لامل شوی سو دوی ونشي کړی چې د اختر لپاره میوې واخلي. قیمت ها نظر به پارسال بالاتر رفته، چون وضعیت هم خراب است. نظر به هفته دیگر هم قیمت ها بالا رفته، چرا که شب و روزی نزدیکتر است. قیمت ها دیگر هم بالا رفته. متاسفانه چه نرخون دیر زیاد زیک شویدی سودا هم اگر کن سودا چه خانه پیدا کیده اوتنه پیدا کیگی نسبت به دیگه چه اوزاد وطن دیر خراب ده. خاصه در آخرین واقعه چه پشارنه که او شده ده خطنه چه بیدی اوزه ایست. قربانی د مسلمانان یو سنت دی او هر مسلمان چې وس ولري لوی اختر کې د خدای د رضا لپاره څاروي حلالوي. د اختر شپو ورځو پر نږدې کېدو سره څاروي قیمته کیږي، هغه څه چې کابل خاریان ورڅخه شکایت کوي. د یو غوی بیه نږدې 15 زره افغانۍ ده، خو داسې پیښیږي چې د غوی بیه تر 30 زره افغانیو پورې وي. په همدې توګه یو پسه 10 زره تر 30 زره افغانیو پورې رسیږي. بسیار به قیمت بسیار گزاف است، یکی دیگه بلند است. هیچ گفته آدم نمیتونه 15000 و 20000 و 30000 گوسفند میخره. دیروز نظر به پالزار امسال کمتر است. زینی هټیوال بیا د بازار له نشټوالي شکایت کوي. نظر به یک امنیت نیست، مردم آرام نیست، بازار هم نداریم. شما ببینید روز عرفه است، یک روز بیت مونده. ما تا هنوز شما باور کنید 5000 دکانداری نکردیم. کاری از یاد جاتر مردم بیکار هستند. نمیتونن که میوجات قیمتی را بخرن. بیروبار خو کم ده، دیر زیاد کم لیدل که پده خاطر چه خلق اقتصاد ضعیفه ده او تاسو تا بهتر معلومه ده چه حالات داسی دیگه نه. خود ده غطول و سنز پخواه که ده کنگو ناروغی گواخ ده اختر شپو و رزو که بل اندیخ نده. ده امی روختیا وزارت لخلق و غواری سو لکنگو ناروغی سخ ده خلاصون لپاره ده زبه پر محال ده دسکش او لماسک سخکار واخلی. طریقه سرعتی که ما خصوصا در روزای عید تشویش داریم یه که مرض از طریق خون و از طریق افرازات حیوانات وقتی که حیوان زب همیشه میتونه که از حیوان به انسان، حیوانی که
مبتلا به مرض است ولی در نزدش کدام نوع اعراض و علائم خاصی دیده نمیشه از وا به انسان سرایت کنه. هر کال دلوی اختر پرانک دکی دو سره د لمړنو اړتیا او توکو او سرویو بین وړیږي. خو داسې ویل کیږي چې دغه وضعیت په نورو اسلامي هیوادونو کې برعکس وضعیت لري او پلورونکي هڅه کوي څو د توکو بیې کمې کړي. ترهګر تل هڅه کوي چې د هیوادوالو خوښۍ په ویر بدلې کړي. د کابل پولیس مشر وایي د اختر پر لومړۍ ورځې کلک امنیتي چمتووالی نیوله. د کابل پولیس مشر ټینګار کوي چې تېره یوه میاشت کې بېلابېلو جنایي پیښو په تور نږدې 1500 کسان نیولي. مشر وایي د اختر له لومړۍ ورځې وړاندې طالبانو د غزني په لویو لارو او کلیو کې خپل فعالیتونه پراخ کړي وو او خلکو ته یې ګواښ کړی و چې غزني ښار ته دې نه ورځي. امین الله امرخیل وایي طالبانو پرون سهار د غزنی په دوو کلیو اسفنده او شهباز کې بریدونه کړي خو د امنیتي ځواکونو له مقاومت سره مخ شوي. نوموړی خلکو ته ډاډ ورکوي چې د اختر په ورځو کې دي اختر په خوښۍ ولمانځي او خوندي به وي. خاطر نشان شوه کې دشمن هم از امروز تحرکات خود در ولسوالۍ مختلف در مسیرهای شهرهای نمبر یک و شهرهای شهرن غزنی برای انداخته در اسپیکرها در بعضی قراجات یا تبلیغ کرده بود و اختار داده مردم بعضی تحرکات امروز هم داشتند در مناطق اسپندی و شاباز عملات از یا به عقب زده شده تلفات هم داره. امروز انشاءالله ما به تمام تحرکات اجیرا و مزدورای پاکستان که حتی یا میخواه که در روزای مقدس هم اخلال وارد کنه خون مردم بریزانه و مردم بکشه و شهید بسازه به او ما متوجه استیم هیچ نوع دستاورد نخواهد داشت. ولسمشر غنی لوی څارنوالۍ ته لارښوونه کړې چې د ملي یووالي حکومت له پایله دي د اداري فساد اړوند دوسیې وڅېړي. محمد اشرف غنی د قانون د حاکمیت او اداري فساد پر وړاندې مبارزې په اړه جوړه شوې غونډه کې وویل چې دغه دوسیې دې په یوه ټاکلي وخت کې منظمې او څېړنې لپاره چمتو کړي. بل لوري د روڼتیا څارډله د ملي یووالي حکومت باندې نیوکې سره وایي د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې عدلي او قضایي مرکز تر اوسه کومه لاسته راوړنه نه ده لرلې او که کار همدا ډول دوام وکړي د بروکسل غونډه کې به نړیواله ټولنه له افغانستان سره خپلې مرستې راکمې کړي. د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې او د قانون د واکمنۍ د عالي شورا دویمه غونډه هغه غونډه چې ولسمشر لوی څارنوال ته د ملي یووالي حکومت له پایله د اداري فساد د دوسیې د څېړلو لارښوونه کړې. د اداري فساد دوسیې چې د ټاکلي مهالویش په چوکاټ کې جوړې او د څېړنې لپاره چمتو شوې او د عدلي او قضایي مرکز باید د ملي یووالي حکومت له پایله د فساد دوسیې وڅېړي. په ظاهره د پخوانیو چارواکو دوسیو ته هیڅ اشاره نه ده شوې. د شفافیت څارډله وایي چې دغو دوسیو نه څېړل د فساد پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د حکومت بېوسي ښیي او دغه کار په هیواد کې د بښنې کلتور به تر ډېره رواج کړي. این نشان دهنده ضعف حکومت است که واقعا نمیتونه افرادی که در حکومت گذشته به فسادهای بسیار بزرگ دست داشتن یه افراد را مجازات بکنه و یه افراد برای سالهای بعدی هم از فرهنگ مافیات فایده خواهد بردن. د پخوانی چارواک د اداري فساد 650 دوسیه چې تر ډېره څارنوالۍ ته استول شوي هغه دوسیه چې یو شمېر پخواني وزیران او ځینې برحاله وزیران پکې توران پېژندل شوي. د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې اداره خبرداری ورکوي که چیرې دغه دوسیه ونه څېړل شي ملي یووالي حکومت باندې به د خلکو باور له منځه لاړ شي. از طریق اداره ما و از طریق اداره عالی تفتیش و نهادهای سایر نهادهایی که اونجا ارسال شه و در رابطه با اونها اجراات صورت نگیره اما پروسه مبارزه با فساد اداره خدشه‌دار میسازه و اعتمادی را که مردم در حال حاضر در رابطه با ایجاد مرکز عدلی و قضایی و تعهدات و وعده‌هایی که این مرکز از طریق مسئولین این مرکز برای مردم داده شده دوباره به یأس مبدل خود شد. د عدلی و قضایی مرکز د کار له پایله درې اونۍ تیریږي خو دغه مرکز تر اوسه د اداري فساد یوه دوسیه هم نه ده څېړلې. امنیتي ځواکونو کابل ته د 15 ټنه چاودیدونکو توکو د رالیږدولو مخنیوی کړی. څارګري ملي ادارې د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي د خوست ولایت هغه دوه تنه اوسیدونکي تورخم کې نیولي چې غوښتل یې 15 ټنه چاودیدونکي توکي کابل ته راولیږدوي. د څارګري ملي ادارې خبرپاڼه کې لیکل شوي چې دغه چاودیدونکي توکي د سیمنټو په بوریو کې ځای پر ځای شوي وو او موخه یې دا وه چې د اختر په ورځو کې وچوي.
د امریکا په نیویارک ښار کې د نړۍ سترو سوداګریزو مرکزونو باندې د القاعدې له بریدونو 15 کلونو پوره کېدو سره د افغانستان حکومت لا هم باور لري چې ترهګر په ځینو هیوادونو کې خوندي پټنځایونه لري. ارګ له نړیوالې ټولنې غواړي چې د ترهګرو ملاتړ پر وړاندې د جدي ګام پورته کړي. ورته مهال یو شمېر شنونکي پر دې باور لري چې افغانستان کې د ترهګرۍ ضد د نړیوالې ټولنې ماموریت لا پای ته نه ده رسېدلی. بل لوري افغانستان کې د پرېکنده ملاتړ ماموریت قومندان جنرال جان نیکلسن وایي د ترهګرو پر وړاندې مبارزې ته دوام ورکوي. پنځلس کاله وړاندې د سپتمبر په 11 القاعده په امریکا کې ترهګریز برید ترسره کړ. هغه پېښه چې نیویارک یې له نړیوال سوداګریز مرکز سره دوه الوتکې وجنګولې او بله الوتکه یې له پینټاګون سره. دغه پېښې نږدې 3000 تنه خپل ژوند له لاسه ورکړ. دغه ورځ د دې لامل شوه څو امریکا افغانستان باندې برید وکړي او افغانستان کې د ترهګرو جرړې وباسي. اوس افغانستان کې د امریکا متحدینو له شتون څخه 15 کاله تېرېږي. د زیاتو لاسته راوړنو سربېره تر اوسه افغانستان کې د نامنې لمن پراخېږي او ترهګریز فعالیتونه زیاتېږي. د القاعده او طالبانو د فعالیتونو سربېره داعش هم د هېواد په ځینو برخو کې فعالیتونه پیل کړي. مجبورن لانه ها را در خاک پاکستان از بین ببرن. پیش از این نگردن که پاکستان میخواهد یا نمیخواهد. تروریسم یک پدیده است که تمام جهان تهدید میکنه و در هر کشوری که او جان بگیره و مبدعش باشه باید در اونجا از بین برده شود. به لحاظ آمریکایی‌ها مکلفیت دارند که برن و در پاکستان ایره از بین ببرن. با ظاهر یا حق مورد چې امریکا تر اوسه ورته پاملرنه نه ده کړې د پاکستان لاسوهنه او افغانستان کې له ترهګرو ډلو ملاتړ دی. دغه مسله د دې لامل شوې څو ترهګر افغانستان کې جګړې ته دوام ورکړي. انتظار افغانستان از کشورهای مختلفی است که اجازه ندهند که برخی کشورها از تروریسم برای مقاصد سیاست خارجی خود استفاده کند و کشورش یک حاشیه امن برای گروه های تروریستی باشد. په همدې حال که افغانستان که د ناټو و امریکای ځواکونو قمندان ژمنه د ترهګرۍ پر ضد مبارزه ده. د سپتمبر د 11 د 15 کلیزې په درشل کې غواړم افغانستان کې د ناټو ځواکونو د سرښیندنو ستاینه وکړم. هغه کورنیو ته د درناوي په خوا کې چې افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې خپل اولادونه له لاسه ورکړي ټینګار کوم چې موږ به افغانستان کې د ترهګرو ډلو پر ضد فشارونه زیات کړو او اجازه ورنه کړو چې دغه ډلې یو ځل بیا زموږ په هیوادونو کې ترهګریز بریدونه وکړي. د ډیموکراسۍ رواجول د بشري حقونو مراعتول افغانستان کې د امریکا د شتون بل شعار و. هغه څه چې د 15 کلونو په تېرېدو سره اوس په دې برخه کې د پرشاتګ په اړه اندېښنې شته. باید امروز افغانستان یک وضعیت به مراتب دموکراتیک تر از امروز می داشت. امروز شما شاهدی ای هستیم که بعد از 15 سال نه تنها ما پیشرفت های بسیار چشمگیر در عرصه دموکراسی نداریم که حتی شاهد عقبگرد های بسیار وحشتناک در این زمینه هستیم. شما شاهدی ای هستیم که ساختارهای دموکراتیک ما مشروعیت خود داستانه از دست دادن است. قاعده سربیره سره له دې چې 2013 کال په پای کې افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو جنگي ماموریت پای ته ورسېد خو هغه څه چې د جګړې بیا شدت بلل کېږي د دې لامل شو څو امریکایي ځواکونه د افغانستان د جګړې په ډګر کې بیا راڅرګند شي او د دې په خوا کې اوس امریکایي ځواکونه افغانستان کې د داعش او طالبانو پر ضد هوایي بریدونه کې فعاله ونډه لري. له تاسې قدرمن لیدونکو او له خپلو ټولو همغاړو په مننې دا خبري ټولګه مو همدلته بشپړه شوه. دا اختر شپې ورځې له خوښیو ډکې درته غواړم. د خدای په امان.